درد پسڑی کو کی سوسڑی کی مثل گول راغلی لمبا لمبا شولی سل گئی چی اسوی لول راغلی نزڑگی وینی میراو خطلی مول راغلی چی دلی مو پچان راو وطنو سپینی شولی زما لمن کی جمعو درنا غیگا کی پرکال سباون ادشو د خاموشی پا ویڑا غیگا کی جوندون ادشو مرام د پار د طول مرا زل چودون ادشو ستا مینان د کراچی خلق بلهاو لدل سید ستا پا غم غم جن جڑا دل دیر باشنا ڈیرو التناشنا ملگری پزڑ زخمی پچو چو پڑا ملگری د ٹول وطن نوراغلی درنا ملگری ستا درنا رنا وجود نندار کولا پلم دوست کر گود سید جناز کولا د وخت زامنو چې بستا د جذبې شور ته کتل لاندې به پاتې شو قامت ته یې ستا پورته کتل ستا د کاواکه لیونۍ مینې زور ته کتل نه په خپل ځان وي نه د ځان وي د الله مینه کې هر یو فرعون له قهرمان وي د الله مینه کې د کراچی د قاتلانو مخ کې غر ولاړ وي د مرګ د یری بی پروا په هر ډګر ولاړ وي الطاف حسین ته مخامخ لکه د نر ولاړ وي تا یرولې خو ته تیریدلې نه وي د حق د لارې یو زرا هم اوړېدلې نه وي د جمعیت نه د جماعت امارت پوری د جمعیت نه د جماعت د امارت پوری کردار د عزم عزیمت استقامت پوری د جهادی غرزنگ نواخلا د جرأت پوری په هر یو رنگ کې د مومن د شان تصویر ښکاری دی پہر او رنگ کی دا ایمان دن ورتن ویرخ کاری دی تاریخ بتا یادوی تا بخام خا یادوی استاد تاغوت نہ بغاوت بپ بیا بیا یادوی پہر او باپ کی بم ستا فکر رسا یادوی تا امریکی لهم لیمو کی گوتی و منڈلی تا امریکی لهم لیمو کی گوتی و منڈلی تا دا امت ند خوف یری دوڑی و سندلی دا امریکی سفیر بستا پا مخ کی غلی ناستو دا قام اصلی و اکدار بتا تا دم خطلی ناستو هر یو دشمن دا اسلام ساتا غریب نیولی ناستو ستا نبی دین دا الفاظ جنگ گٹلی نشو یو هم دانش کی ستا پڑکو ترسید لی نشو الفاظ بتا تا پخاما کی لاس پنام ولاړو د روز مری خواگ بتا تا پسلام ولاړو رنگون ټول بد خطاب در تا پا بام ولاړو ستا د تقریر خلا به ژوند له ولوله راوستا ستا د تقریر خلا به ژوند له ولوله راوستا په مړ وجود کې به ځوان حوصله راوستا ته جهادي غورځنګ وي ته د انقلاب نغمه وي ته په پیری کې د ځوانانو د شباب نغمه وي ته د اخلاص او صداقت د نوی باب نغمه وي لشی لشی وجود به غنی غنی ژوند ښکلو
د احساس جبی چی بستا د جبی خون کلو هغه چی تی په صفا وینا مجرم گنلی هغه چی تی پرانا وینا مجرم گنلی هغه چی تی فرشتیا وینا مجرم گنلی نن هغه خلقو اغستا بیان یخپل کړه اخر استاد روحان فکر زاوی یخپل کړه نن برملا وای چې دا د امریکای جنگو د مسلمان د بربادی او د دوکی جنگو د ظلم جبر د ډالرو د سکی جنگو مونږ پردی جنگ لزرګونه شهیدان ورکړل مونگ سروینو کی لطپت پاکستانیان ورکڑل چی امریکا افغانستان تا پڑیر زور کی راغلا دا توغندو جیازنو پلوی شور کی راغلا سرد طول نڑی گرما لکور کی راغلا تا پاغی وقت کی ویل چی مقدر شکست تا پاغی وقت کی ویل چی مقدر شکست دا جهادی غرزن دا زور سر پسری شکست ننی مونوینو طالبانو تا پخپو پریوتا شکست و خوڑ غازیانو تا پخپو پریوتا اغسر تیر قهرمانو تا پخپو پریوتا ناغ دوزر عرب دالر تاوان تا گوری خوب کی اریگی غاڑی لار زور دا ایمان تا گوری ستا هر یو لفظ دی ایمانو تستنگر خکاری دا ایمان زور نوار خطا دی زور ور خکاری دا هر قلندر تا سکندر دا مچ وزر خکاری دا خوکاش کما حق او خپل قام پی جندل نوی زکا پزلونو پلی مو یغوڑی دل نوی دا مانت او دیانت یورن مشال وی تا دا سد فقر استغناخ کار مثال وی تا تیر تقوی کی رسی دلی تر جلال وی تا خونا مانت او دیانت او نکردار خوخوی هغه د کار وی او پکار چی سو کی دار خوخوی ستا چی دلو وادو خلقو سوغاتو نرولا چا د سرو زرو کالی چا ورلسو تو نرولا چا د کور لوخی کودی چا گران سامانو نرولا تا هغه هر څه د جماعت په بیت المال کې ورکړل تا امانت دیانت نور له مثال کې ورکړل په سیاست کې لیشتینه کوم څومره پورته لاړه په سیاست کې لیشتینه کوم څومره پورته لاړه لاسی بدل شو د امیر تپتی لور ته لاړه زور چې نه و هغه ګوره زر او زور ته لاړه خو تا الله له د جنت په بدل ځان ورکړی و تا آخرت له فوقیت په سود او زیان ورکړی و یو وزارت کې دلته خلق نوابان جوړیږي د چا زامن او د چا رونه ډاکټران جوړیږي د چا زامن او رونه لوی لوی افسران جوړیږي ته لوی منصب کې هم کنګال وي هم کنګال پاتې شوي ته لوی منصب کې هم کنګال وي هم کنګال پاتې شوي خو په توخه د آخرت ښه مالامال پاتې شوي ستا د رڼا رڼا کردار ستاینه څنګه وکړم د خدای ولی ستا د شعار ستاینه څنګه وکړم زه صادق ستا د لوړ معیار ستاینه څنګه وکړم د شاعرۍ هر یو احساس مې ستړی ستړی ښکاري بغیر لتانه د خپل ځان راته نیمګړی ښکاري.